بسم الله الرحمن الرحیم د شمشات لزون قدرمن دن کو په سلامونه ونی ته هلمو هر کلی کومه خدای دې کړی روغ جوړ خوشاله بیا سی ول خو خو سخه د کشفه مهم را پیل کړی او دروځي مبارک میاشتي شپې ورځې به درد دې من پټولو مسلمانانو باندې په خیر سره تیر شي او پاتې ورځې هم د خو خو عبادتونو څخه درته ډکه غواړم بیا هم در باد خبرونه ده ساس په درنه خدمت کې سره خپل ټولو تخنیکی همکارانو حاضر ما هلمند مجد تاسو هم سره د خپل ته پای شیبو ملتیا وکړي او رباط خپرونه راسره تر پای وګوري بل ځانګړی سلام ټولو هغو مسافرونو ته چې د خپل هیواد څخه بهر دی په نورو هیوادونو کې د مسافرت شپې ورځې تیروي خدای وکړي دوی به هم خو خوشحاله او د مسافرت شپې ورځې به تر دې دمه ورباندې په خیر سره تیریږي هغه مسافرونه چې اوسمهال هم په لارو کې دي کولی شي چې دغه سختو لارو خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ کې راولېږي په مرزونو کې یاست یا په خفګاګانو کې یاست یا رسیدلی یاست یا خپل ځایونو ته خپل منزل ته هلته چې له کومو ستونزو مشکلاتو سره تاسو مخ یاستئ کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ کې راولېږي موږ په رباط خپرونه کې تاسو ته نشرو زموږ د واټساپ شمېره ده 0039 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږي او هغه مسافرونه چې تازه د دغو سختو لارو څخه را ریپورټ کېږي راځي ګران وطن افغانستان ته هغوی هم کولی چې په همدې شمېره راسره اړیکې ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې راسره دمه شي او د خپلې مسافرۍ کیسې راسره وکړي نن شپه هم راسره په خپرونه کې یو ځوان دمه ده چې ایران پورې دوی په پاسپورټ او ویزه باندې لاړل د ایران اخوا ته ترکیې ته په قاچاقي سفر چې دغسې پسې یونان او بلغار باندې دوه ګیمې په یونان او دوه ګیمې په بلغار باندې ده چې په کوم وضعیت او له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شو خپله چې هلته دا ډېر سکنجه شو وخلي وخوړل کارونه مشکلات او ستونزې ډېرې زیاتې وې چې په لخره دوی باندې هلته د زړه عمله راځي او هلته دوی د زړه عمله چې کله په دوی راشي شفاخانو ته دوی شفاخانو کې ډاکټران نه اخلي خو د ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي بالاخره یو شفاخانه کې دوی اخیستل کېږي او بیا ورته دوه سپرنګه تیروي ډاکټران او هغه پیسې هم چې دوی هلته کار کړی یا نه ده کړی پیسې هم قرض پاتې کېږي بیا شفاخانې سره ګرو پاتې کېږي کورنۍ سره اړیکه نیسي کورنۍ هم دلته پیسې نه لري ځکه دا د اقتصادي ستونزو له امله لاړه نو کورنۍ به دلته هغه پیسې له کوم ځای نه پوره کېږي د تې هلته ولېږي چې د تداوي پې وشي او شفاخانې ته یې ورکړي دا د شفاخانې څخه راوځي خو ملګرو دوستانو هلته پیسې راټولې کړلې دی د شفاخانې څخه راوویسته او بیا چې څومره وخت ده هلته په خپل بستر او بیا کار پسې وتنه نورو ستونزو ډېرو مشکلاتو سره مخ شو په لاره کې چې کومې ستونزې لیدلې دي افغانانو باندې کوم ظلمونه شوي دي په لاره کې چې دوی سره څومره کسان شهیدان شول دا قصه به ټوله نن شپه په رباط خپرونه کې له دوی څخه واورو کمال الدین نومېږي چې اصلا د لغمان ولایت اوسېدونکی ده او فلحال په اومه ناحیه کې دوی ژوند کوي نن شپه خپرونه کې راسره دمه ده کمال الدین نور خراغلا زرته یم په خیر زیارمل جان تانه مننه کوم د تلویزیون د شمشاد نه مننه کومه خیر سی ماته باندې نوم راکړه ډېر مننه سلامات چې راغلی خبرونه کې در سره برخه واخله کمال الدین رو رازو لتاس او روچی په دغه لارو زیاتره ځوانانو ستونزې مجبوریتونه دي چې په دغه لارو باندې ځکه چې اقتصادي ستونزې دلته کمزوري دي مشکلات دي کار نشته ده خپل هم تاسو له دغسې ستونزو سره مخ یو دغه لارو مو ځان ته انتخاب کړه غټې ستونزې مو څه وې دلته والا بیکاری زیاته وه نو بیکاری لاس موږ لاړو اخوا نو مجبوری د مسافرت مجبور کړو چې مسافر شو باید دلته مو کار کوو یا کار پسې ګرځېدلی کار نه و کار نه و کار پسې ګرځېدو کار نه و تصمیم دې څنګه ونیو بس زما د یو عمه زوی وه هغې ویل چې زه ځم که زه پیسې مې نه درلودلې عمه زوی مې ویل که زه ځم راځه ما سره لاړ شه بیا ما پیسې قرض کړي دي د ایران پیسې مې هم قرض کړې د ترکیې پیسې مې هم قرض کړې دواړه مې قرض کړې بیا د احمد زوی سره مې داسې یو ځای ترکیې پلا ولاړو اول پاسپورټ مې جوړ کړل ته په پاسپورټ مې پیسې قرض اخیستې وې او پاسپورټ نه بعد بیا پاسپورټ مې ایران ته لاړم ایران نه بعد بیا اخوا قاچاق شو کله چې د ترکیې مرز ته لاړې ورسېدلې وضعیت څنګه و حالات څنګه و لارې څنګه ولې اخو ترکی خاورې ته وختلې یا گیمونه مو چې وکل اول لاړو په چاردلا یو مرزه ماکور ته وای چالدران هغه مرز باندې لاړو الته مونږه سکم 300 نفر په مرز واچولو قاچاغبر په هغه مرز واچولو ډیر سخت لاره و واور ډیر و ان یو متر یو نیم متر و نو مونږه ځوانانو هغه ځکه ماشومان سیاسري جناکان ډیر وي
یعنی منګه چې دوه درې ساته لارو کړ بیت برګش کو چا خلاله ډیره خراب ده تاسو بیت برګش شو واره کې د ماشومان او سیاسر او کسانو منزل کولې شتللې شو نه نه په اسپل یا په اسپل په دې شین تل پیسې ورکولې دوه درې چنده پیسې ورکولې لار په غیر لار تل نه شو او نو بس هغه لار باندې چتلو اول لاړو دوه ساتم لارو کړ په دې دوه ساتو کې منګه شو خدای په دې غاړه بد تر کې سالوخ 50 مړي مولیدل زیاتره پاکستانیانو پاکستانیان سوریان افغانیان پکې یعنی 50% افغانیان هم پکې وو نو دا پاکستانیان او سوریان ډېر وو دا مړي سره د یخ په واورو کې پاتې شي او هم دسه پاتې وو سترګې وازې پاتې وي یخ یخ وهلی وو هم دسه ډېر خراب شي او بیرته رابرګش کړو بیرته چې رابرګش مونږ ویل چې مونږ ځو تهران ته تهران ته ځو قاچاقبر ویل باید درې سوه ډالره مونږ ته راکړي چې تا برګش کړو یا باید بل گیم ما سره وهي مالم بل گیم وهو په دې مرز نه وهو به موږ یو مرز ورته وای هغه ما هغه ورته وای دغه عمل د څو مختلفو مرزونه دي بل مرز وی وړي بل مرز وی وړلو هغه ته دوبای ازید ورته وای دوبای ازید مرز ته بوتلو دغه دوبای ازید مرز نه واچولو هغه ول چې دا لاره یو سخت بل نه سختی کا اسانتیاوی بکشتری نه نه کاته د دوی خبرې دي دوی خبرې دي فقط وای چې لاړ شي ما سره لاړ شي په چانس دی اچي چې هغې مرز ته لاړو د هغې نه هغه سخته وه ډېره سخته وه او جیګ غرې درلوده فامیلي سره یې واچولو یا تاسو فامیلي سره اچوو چې یو ساعت لاره ده او د یو ساعت لاره دوه ورځې لاره دروغ یې ویلې هو دروغ وایي قاچاقبران خو ټول دروغ وایي دې دپاره دروغ وایي چې دا ما سره لاړ شي او موږ هم چې لاړو بس دوه ساعته دوه ساعته یو نیم ساعت لاره زیاته نه ده که نه یو نیم ساعت دوه ساعته لاره که زیاته وه بیا پیسې دې براکه موږ چې لاړو دوه ورځې لاره وه دوه رابلادانې موږ سره لېږلي وو بس په دې لاره چې لاړو او ماشومانان موږ سره وو ښځې وې هلکان موږ سره نه وو درې څلور سپینګیري وې او ښځې وې جینکیانې وې واړه واړه ماشومانان وو ما یو ماشوم ما نیوله یو د همه زوی مې وو راسره هغې نیوله ماشوم په دې غر کې م جیګه وو همغه ماشوم د لاسه ما بیخي انرژي د لاس نه ورکړه ما مجبورم چې د افغانۍ ځان سره باید وېسم تر مرزه پورې کنه پاتې کېده په نیمه لاره کې ژړلې هغه یې کوه نو مجبور هغه مې ځان سره وېوه دغه مرز کې بیا له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شو بس چې مرز ته ورسېدلو موږ نقطې ته ورسولو نقطې کې پولیسانو موږ ته کمی نیولی وو موږ چې همدا نقطې ته ورسېدلو پولیسان په موږ راجیک شو چې راجیک شو چار طرفه محاصره کړو موږ ته ویل هېڅ خبره نشته موږ ترکان یو پولیسان یو غله نه یو ونیولو هلته چار طرف منګه ما هغه کړو وې درولو عکس مخلم منګه ټول و درولو عکس واغز به ته زه ایران پلو بس ټول ژړلې ماشومانانو خزو وزر زاري مکر چې منګه تلې نشو به ته چار خمشي منګه تلې نشو هغه بس ولې ګلو بس منګه له ټول سره خبره کوي خو په منګه په ژبه نه پوي د کنه نه په فارسی نه پوي نه منګه په ترکی نه پوي دلو هغه ول تاسو باید د سلار شي انګلیسي باندې پوي دا کومندانان انګلیسي ویلې منګه زم په دې لمه ما د ما زوی په انګلیسي هغه ته ویل چې تاسو به تلار شئ نو موږ چې به تلاړو هغه جنکیان او ماشومانان سړیان هغه اتلنه شي به تا موږ له یو لاس د قلار کو چې د پولیس لاړ به ته ورزو چې هم د پولیس لاړ بیا په ورغلو چې ورغلو بیا زم اما زوی یو ماشوم مخ کې لاړو د مرز نه اخو لاړو د کورانه پات شو کورانه ما سره کړ بیا پولیس ونیول خو وی وهل منګه چولې د تونل کې پاتې شو زه د ما زو ما د ما زوی می تونل کې د یو ماشوم سره پاتې شو ماشوم بیگانه کورانه در نه پاتې شو او کورانه پاتې شو نو کورانه پاتې شو ما ما زوی ته مل مال د ماشوم څنګه کو هغه ول به ته باید برګش کو کم مخ کې لاړ شو نو بس د ماشين چاته ور کو غلطه پرې د مړ کیږي مې به ته برګش کو چم به تر اغلو پولیسان تر ورغلو منګه وله چې تاسو کم زینه را پیدا شو سپېړې ولا ماشوم خپل کورانه ته ور کو بس عملته یو لاس دقیقو ساتلو او ټول پس مکه زمکه ځان او سودانه یخ وهلی وو دوه دانه ماشومه یو سړی یو خزه یخ وهلی وو ژوندۍ ول کوم ژوندۍ و هغه وخت په پوره نفس دلوده زو غوندې و نفس اغیسته اور ولاګ چور ولاګ ملش سلام هغه مخ کې یخ نیولی ول و یخ نیولی و چې کله ورته اور ولاګ او چې ګرم شي نفس یې وته دا ملش و دا نه دی فامیل غړي ول و و چې هم دا ملش بیا پولیسانو نور منګه خوونه لیګلو بیا موږ بیرته امبولانسونه را وغوښتل ټول یې واچول موږ ټول خپې لاسونه هم توره ګرځېدلو یعنی د یخ نه شنه اوختي وه ډېر شنه اوختي وه یو دانه خو بیخي لاس د خپې د دې قطع کېږي
یو ساری او دا درې سالور مړی د دې سالور مړی د لاس منګ یو د ترکیه ته شفخانه ته منګ ټول شفخانه ته زه جوړم دا نور ټول په امبولانس کې زه ګرځیدلم په دې مریضانو نو دوی چې خوشو به زه مری شوم پکې زه مری شوم په خپل درېدان شوم یا خو هله اومدی ماته پچکاری و نه کړه ټول ته پچکاری یعنی دوا ورکه مال زه جوړم زه چې کم ته بوتلم د نږدې کمپو د سی هغه غونډې او پوستخانه غونډې و نو هلته چې لاړم بیا د مخ پې کار نه کوه درېدای نه شوم خپو درېدای نه شوم بس د ما ما زوی مې ژړلې او تاو بالا هغه کورنۍ ژړلې چې رابلادان یې موږ سره نیولې وه موږ رابلاد هغې ته پولیسان ته ونویل چې دا رابلادان دي زه چې ولیدلم چې وضعیت مې خراب ده اما زوی مې لاړ رابلادان یې په ګیر کې ورکړه بس ترکي پولیس رابلادان وی هلته بندیان یې کړه خو وهلې ورکړه هغه هغې باندې پنځه پنځه کاله لس لس کاله قید وکړه رابلادانو سره هغوی بیا ظلم کوي هو ښه ظلم کوي بیا وینې ول هغه رابلادان یې بوتله موږ یې بس همدلته وسه بیا هغه جسدونه جنازې څنګه شولې او تاسو څنګه شولې لاړې ترکي خواته که تاسو یې بیرته راواړولې موږ یې بوتلو د افغان هغې ته ویړو کوچې دا رسی هلته د افغانانو هغه وه قنسلګري وه قنسلګري ته یې بوتلو هلته بس موږ ته یې ویل چې ته کوم ولایت یې کوم ځینې راغلی چېرته راغلی موږ بس د کورنۍ سره ځان وه چې دا هم د اما زامن دي یعنې د موږ تذکرې او د شین هغې سره یو ځای نه وه د هغوی هزارهګان وه موږ پښتانه وو ډېر فرق هم کوو موږ ورته ویل چې دا کورنۍ ده کورنۍ ده د اما زامن هم دي یعنې ورور خور ویلی نه شي که نه چې وایې تذکرې سره فرق کوي نو بس موږ ویل چې داسې د اما زامن هم دي همغه دپاره موږ هم ویلو چې د کورنۍ سره موږ سره نور خلک هم ګیر کړي وو هغوی خو چې ونیول بندې کړي وو بېرته لېږل موږ کورنۍ سره وو بیا کورنۍ سره موږ ته داسې یو ورقه غوندې برګه راکړه دا برګه ولایت ته لاړ شي چلیږي بس تاسو هبلته زدګي کوئ تاسو بیا لاړې د کورنۍ جسد دای را انتقال کړل دوی کول بس موږ چې موږ ته هغه برګې راکړې د کم نه یو بس نو موږ کورنۍ پرېښوده تاسو دواړه ته لاړې او موږ کورنۍ پرېښودله تاسو استنبول ته لاړې بیا او هغوی شفخانې ته لاړه ما د اما زوی مې لاړو هغې ته ادانا ته ادانا برګې راکړې وه ولایت د ترکیې ادانا نوم لري بس هلته لاړو ادانا ته لاړو یو اوتوګار ورته وایي یعنی د اتوبوس اوتوګار هلته لاړو بس هلته څومره خوی بیا مو کار پیدا که نه نه ګیمونه هلته موږ په ژبې نه پوهېدلو مشکل وه ژبه په ژبې نه پوهېدلو بالاخره څه مو وکول امدګي مو د ګیمونه وینو لینانو بلغار ته کلته څونه وخت پاتې شوی نه تورم کمیشن کار سره خبرې کړو مانه موږ ځو استانبول ته قدر لیدونکو زو خبرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ټول ستړي مه شئ بیا هم هغه مسافر وروڼه کولی شي چې د دغو سختو لارو نه راغلي دي افغانستان ته او په دغو سختو لارو چې تللي وي له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي یاستئ کولی شئ زموږ سره راشي خپرونه کې دمه شئ او د خپلو دغو سختو لارو قصې راسره دلته وکوئ زموږ د اړیکې شمېره د 0039 1126 باندې راسره په تماس شئ او د دغو سختو لارو قصې چې په یونانو بلغارو په دغو ځایونو چې تاسو ګیمونه وهلي دي په مرزونو کې له زندانونو کې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي یاستئ کولی شئ د خپلو سختیو قصې راشئ په رباط خونه کې راسره دمه شئ او دلته راسره وکوئ خبرونه په دې برخه کې زه د هغو مسافرو ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ یې د واټساپ د لارې نه رالیږلي دي بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ څلور میاشتې مې کېږي چې زه افغانستان نه راغلی یم په دې څلورو میاشتو کې دغلته راغلی یم ایله مې هم خپل قچاقي خلاصه کړې ده که څنګه چې تاسو ګورئ د لارو باندې چې را دي قچاقبر وایي هله که لارې اسانه دي او لارې داسې دي او هسې دي هلته دروغ او رښتیا درته وایي نو چې ته څنګه راشه په دې لارو درته وایي هله دوه ساعته پیاده روي ده نو دغو کې ډېر سړی بدبخته کېږي لارې یخې دي واورې دي بارانونه دي نو ورونه مې ټول ورونه مې دغه هیله ده چې څوک دې نه راځي ایران ده چې بدبخته کېږي کار روزګار پکې نشته ډېر خلک بېکاره دي موږ څنګه کې دهلته شاوخوا شته دي وطاقو کې پراته دي هلکان بېکاره دي زه فعلا دغلته په یو باغ کې یم ته کې تنه یمه شپه ورځ هلته پروت یمه نو بس ورونه مې دا هیله ده چې څوک دې نه راځي ایران ته چې لارې یخې دي مشکل دي نو څوک دې نه راځي هر څه ګرانه دي او ایران پیسې ارزښت نه لري اصلا سلامونه نیکې هیلي احترامات ورور تا ته او ستاسو د رباط خپرونې ټولو کارکوونکو اورېدونکو ته زما مسیج د افغانانو لپاره دا دی وروره چې هیڅ وخت مسافرۍ ته زړه مخه کوئ مسافري خپله یو درد و غم زما خپله ورور مړ دی
بغیر د چې ویډیو کال باندې هم دسې مې ورته کتل او ژړل مې نور مې هېڅ د لاسه نه کېده نه مو سو خپل او نه دوست هیڅ ښودم نه چې سړی یو انسان ته تسلیت ورکړي. مسافرۍ ژوند ډېر سخت دی، کوشش وکړئ خپل ملک کې کار روزګار وکړئ، که لږ وي که ډېر وي شکر پرې وباسئ، خپل ملک آباد کړئ. دلته به بے شک هر څه ته وکړي، خو نو چې ستا په کور کې ستا ورور یا مور یا پلار وفات یو مړ وي او هېڅ کولی نه شي، نو ته به په دا ژوند څه وکړي هېڅ نو کوشش وکړئ په خپل ملک کې خپل ژوند وکړئ، خپل ملک آباد کړئ. په مونږ خو خپله ډېر غټ درد تېرېږي او چې هر څه وسوکو لاسته مو نه راځي. زما خپل ورور مړ غیر د جړا نه چې په کوټه کې ځان ته ناست، څلور دیوالونه نور هېڅ شی نشته در سره. مسافرۍ ته زړه مخه کوئ، مسافري سخته ده، ژوند سخت دی. ډېر کوشش وکړئ چې خپل ملک کې آباد شئ او زما ورور ډېر ډېر په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. زرمل صاحب تاسو ته او ستاسو شمشاد تخنیکی همکارانو ته او ستاسو ګران میلمه ته سلامونه وړاندې کوم. زه عنایت الله. زرمل صاحب خدای پاک دې وکړي تم جوړ روغ اوسې او ډېره مننه ستاسو د برنامې څخه. هر وخت یې ګورو، هر وخت یې نشروي، تاسې د مسافرو په دغه کې ډېر زیار باسئ. خدای پاک دې وکړي چې ډېره په زړه پورې برنامه ده. والله زه خپل د افغانستان ټولو ورونو ته دا پیغام لرمه چې مه راځئ په قاچاقي لاره باندې، مه راځئ. قاچاقي لاره ډېره سخته ده، قاچاقي لاره ډېره سخته ده، واقعا ډېره سخته ده. او مه راځئ په دې لارو باندې، په دې لارې باندې خلک مري، په دې لارې باندې خلک د تږي نه هلته پاتې کېږي، د لوږې نه پاتې کېږي. مه راځئ په دې لارې باندې. که بیا هم راځئ، پاسپورټ ویزه جوړه کړئ او په قاچاقي لاره باندې مه راځئ. ډېره ډېره مننه ستاسو د برنامې څخه، په زړه پورې برنامه ده. شمشاد کارکوونکو ټولو انډیوالانو سلام مې او سلامونه مې کیلي. په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن ایران ته مه راځئ. ایران کې دا رقم حالات په خدای که یوه خواسمه یو خو په لارې مشکلات، زحمتونه، تکلیفونه، ورور مرګ، ځوان، د هر څه ورسره تړلی دی. بعد له هغه را په دې خوا راځئ، دلته کارونه وکړئ، ورور کارو باندې لګیا یې، وروره پیسې وګټې، بیا پیسې نه درکوي. دا مې درېیمه څلورمه میاشت چې پیسې مې په یخې دي، پیسې اوس نه راکوي. اوس نه کار پرېښوسم، نه کار خلاصوم. که کار وکړمه پیسې هم نه راکوي، که نو پرېږدم هم نه راکوي. اوس څه پکې وکړم، دکې نښته یم. خو په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن ټولو ورونو، ټولو افغانانو ته دا وینا ده چې مه راځئ په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن مه راځئ. بنده لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم. تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدلې چې مونږ یې د واټساپ د لاندې رالیږلی وي. تاسو هم کولی شئ چې د کار په ساحو کې یاستئ، د کومو ستونزو، مشکلاتو، سختیو سره مخ یاستئ، کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکړئ، مونږ ته راولیږئ، مونږ په رباط خبرونه کې تاسو ته نشروو. زمونږ د واټساپ شمیره ده 0039 1 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولیږئ. بیرته راځو. کمال الدین ورور، تاسو ته چی استنبول ته ورسېدلی، هلته مو د کار زمینه وله، کار مو پیدا کړ، که آمادګي مو ونیوله چې لاړ شئ اروپا ته په یونان باندې ګیمونه ووایئ. منګه چې استنبول ته ورسېدلو په هماغه 10-15 ورځې بعد مرز واشو، مرز د خپله ترکیې ویل چې تاسو تللی شئ اروپا په لاره، یعنې ترکیې نه وځئ. نو وځئ آزاده یې، پولیسان ویل تاسو سره موږ کار نه لرو. منګه لاړو کاوقادر سره څه کېږي؟ هغه خپل کار، هغه خپل کار ده. منګه پیسې هم نه درلودلې، مال زه ځه د مرز وازده په $100، یعنې په $150 تللی شئ اروپا ته. منګه بس پیسې مې هغه کړې، کور نه م را وغوښتلې، قرضه خودی خوم کړې او لاړو یونان پلو. بایک هم جوړ کړه، یونان پلو لاړو. چې لاړو هلته یو شپه م په بارانه کې تېره کړه. دا هم ترکیې درته دروغ ویلې چې مرزونه خلاص دي؟ خلاص نه دي، خو مونږ ته ویل چې خلاص دي. مونږ لاړو په باران، مونږ د خاورې نه وځي، زه یو خواته لاړ شي. واضح ده، یعنی هغې مونږ ته دروغ ویلې. مونږ لاړو هلته، مرز بس بند و، بېرته دې خوا نه دي پرېږدي. چې مرز ته لاړ شي، بېرته دې نه پرېږدي استنبول ته. مونږ لاړو استنبول ته، مرز ته یونان، ترکان دې نه راپرېږدي دې خواته، که د یونان پولیسان دې نه راپرېږدي؟ نه، د ترکان دې نه پرېږدي، خپلې خاورې ته دې بېرته نه دې خوا پرېږدي، نه دې خوا، منځ کې دې پرېږدي. دلته د یونان الیبی نقطې ته مونږ رسېدلو. الیبی یو نقطه ده، د هغې یونان او ترکیې منځ کې ده. مونږ هلته وو، یونان مونږ نه پرېښودلو چا خوا لاړ شو، نو ترکیې دې خوا نه پرېښودلو چې راشي. همدلته اوسئ، ډوډۍ اوبه مونږ درکوو، خو لاړ شئ اروپا ته. اردوغان اعلان کړی و چې تاسو باید مخکې لاړ شئ، نور دا ځای تاسو ځای نه ده، یعنی ترکیه کې پاتې کیږي. ترکیه خاورې نه وځي، ترکیه خاورې نه وځي. سوریان، پاکستانیان ټول بس هماغ خوا روانو. بس مونږ چې لاړو، مونږ باندې همدې یونانیانو چاپه والا، مونږ یو 10 نفر، 40 نفر وو، مال ځان به واچوو، په اوبو کې هم ځان واچوو.
منګه بسغه په ځانو موبو کو چې واخو ځان یونان ته چې منګ باندې چاپه ول یونان نه خامل ته وهل تکول را کړ تاسو د بو څخه وتلې او نور خلګونه وته منګه شل نفر وتلو اندي ولان د وتاکو بو څنګه ول ډېری وي کمی وي ډېری دي او به ډېری شل لامبوز نه نشي کولی نه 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 هغه چار لامبوز نه ډېره سخت ده یو کښتن پیدا کړو سره یو خو ما نیولې و دوه نفر جو لامبوز ده همغه تیرو تیرم کړه خونه بیتل ډېر په سختۍ را واپس کړ یعنی نه خو وو دونه هغه سختیونه ولا خو مسخت وهل ډیر را کړم موږ ته به تر دې خورولې ګلو 15 شپې عمل ته په مرزو کړی او رمضان ته لګاو حالت نه ترکانو چې ویلی نه یونان عمل ته وسه خو نه خو دې پری دې نه دی خو 15 شپې مچو کړی بیا یو ټکسیوان سره خبرې کړو به ته استانبول ته په یو مشکل ورغلو په مشکل چې ورغلو بیا کار شروع یو سو مودم کار وک بیا پیسې جوړ کړی بیا یونان په طرف حرکت وکړه دا ځلی او دا ځلی بند وه ترکیې هم نه پرېښودلې یونانم ما زه خپله په لوکیشن لاړم هلکان یو څو نفر و هغه شو یو دیارلس دولس نفره جوړ شو په یونان لاړو یعنی یو پیر لاړې بلد شولې دا پیر رابلد درسره نه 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 خپله لاړې هلکان ځان سره یو انډیوال مې رابلد هغې نقطې را کړې زه په لوکیشن پوهېدم هغې راته وویل زه صحیح ده او بس ما مخکې د قاچاقبر سره خبرې کړې وای د موټر چا خوانه د زانتي د یونان ولایت یو ولایت د زانتي نوم لري زانتي ته ځان راورسو نقطې ته موږ د جیګو 1500 یورو جیګو دلته دی وړو بس موږ لاړو په یونان ورغلو په یو شپه دې خطر کړ په تیارې کې او هلته دا میاشي هلته یو رقم میاشي دی په د کالو شاته دې چی ډېر خطرناک میاشي بس هلته شاته د مرز په سر پراته لاړو هغه پلو یونان پلو کشته کې تیر شو اته نفر یو ځل تیر شو سلو نفرم پاتې شو دولس نفر یو ځل تیرېدنه شو بس هغه لاړو د منګه چې تیر شو پولیس راغله دا کشته ونیوله کشته ونیوله سلور پاتې شو منګه ته لاړو اتل ته لاړو بس په تلیفون کې خبرې وکړې چې څنګه کوي منګه بل کشته پیدا کړې په سبا سبا یې سلور بجې منګه ځان راچو الکان هلته پراته و بس ځان یې راواچو هغوی هم راغله ټول یو ځای لاړو لس شپې دولس شپې هم لاره وکړه اوبه نه وې اول اوبه نه وې چې اوبه نه پیدا کېدلې الکانو ډوډ ټول ویل چې بېرته برکش کا او برګشت هم نه کېږي هېڅ امکان نه درلود اوبه نه پیدا کېدلې ما دعاګانې وکړې چې د هغه وکړي د غیب نه باران وشو الکانو دعا وکړې چې باران وشي پلاستیکونه یې ورکړه اوبه راغلې د ما ځمکې نه یې اوبه شکلې داسې تږي وو الکان ومسکلې چې ومسکلې او اته ساعته لور لاره وکړه چې اوبه پیدا شي بیا سي بس لاړو د کاموتینی یا ولایت هلته شپږ نفره ده موږ ونیول شپږ نفره چې ونیو بس هغه شو شپږ نفره ونیو موږ شپږ نفره تر ځانتي نقطې پورې یو 15 ساعته لاره پاتې وو چې موږ هم هلته ونیولو چې ونیولو هلته ښه وهل ټکول یې را کړه ما ضربه وخوړله شان او مخې نه ضربه مې وخوړه او ښه وهل یې را کړه ما کمپ ته ویړو کمپ ته چې ویړلو هلته یو رقم کمپ ورته وایي سیکسي کمپ ورته وایي ټول کالي بوټونه ټول شی نه در باندې وباسي نه نه باسي اتاق ته هغې دپاره کالي دي چکۍ چې ودرېږدي که مواد مخدر نه وي چې دې را تېر کړي نه وي یو ساعت بعد بېرته د کالي اچي بوټونه او شی نه دې نه درکوي بېرته د لوس یو نیکر کړي دي بېرته ترکیې پلو رالېږي او هلته ترکیان دې هم نه پرېږدي ته باید پټ همداسې منډې ووهې په هغه ازغیو کې هر رقم کېږي ځان بېرته استانبول ته ورسه بس هلته زه وهله وم ما لږ زر ضربه خوړلې سر مې هم ضربه ځان مې هم ضربه خوړلې وه په ځان پوهېدم چې زه مریض یم بس ترکیې ته چې رانم هلته مې د لارې تشویش و د پیسو تشویش و د کورنۍ تشویش د زړه حمله را باندې راغله زړه حمله چې راغلم شفخانو ځنه قبولولم هر شفخانې ته چې تلمه افغانۍ د اسناد نه لري نه قبولولم بیا بالاخره یو رقم یو اسناد هم پیدا کړه د بل چا په نوم زه ورغلم زه یې قبول کړم شوکه برقی را کړه ډېر یعنی هلته ته په دې شفخانه کې چې ما عملیات وکړو ګراو پاتې شوم پیسې خو نه وې که نه زه خو په دې مشکلات راغلم کور ته زنګ وم کور کې پیسې نه وي هلکانو قرض کړه خو دې خوا ګراو پاتې وم بس د شفخانه نه ووتلم بېرته کور ته لاړم بیا مې عملیات مې کړه دوه ورځې مخکې کوم ځای کې چې تاسو اتاق نیولی وو هغه ځای ته لاړئ او سپرنګونه یې درته تېر کړه او دوه سپرنګ یې راته تېر کړه او سپرنګ مې تېر کړي و د بغل رانو کې دا زخمونه تازه وه کوکونه شکېدلي نه وه زه کار ته بېرته مې شروع کړه دې لپاره چې زه قرضداره پاتې وم که نه په همدې زخمي حالاته بېرته کار شو
بیتر لانم ترکانو راته ولی خود زخمی څنګه راغلی مال ز مجبور ایم مجبوری دیتا اسوله مچ باید ز کاروک تمره قرضار شو لاله چې والونه دې تیر کړل سپرنګونه پیسې بیا خلګو درکړي درته پیدا شولې الکانو راکړي ډیر په سختۍ پیدا کړي والک شاکبیر نوم او غیره ته قرض راک چې دې تو ورانه دې پیښه خبره و چې پتا د زړه ملار سپرنګونه دې تیر کړل او خبرو خبرو هر طرف چې هغه کو پیسې چانه ورکړي نشته نو پیسې پیسې نه وینو مجبوری نظم راغله او پیسې نه وي پیسې نه چانه ورکړي زه بس کارت چې شو په مجبوری نه ز کارت ورغلم په دریمه ورځ ز کارت تلایم او د خپل می د خوځول نه شو د دې کې می کوکونه تازه وو و زم ما سپرنګونه دي وو وو اد سپرنګونه اوس ها بیا کار دی وکاو کار می وکاو بس یو سو موده می کار وک بیا می آماده قرض خلاص کړو آمادگی می ول چې بیا ز باید په بلغار لار شمه ته خو نه کېدې پیسې کتوي کور مشکلات او جګرخونی و خپل مشکلات می بیا می بیا می تصمیم ونیو بلغار پیسې می برابر مخکې دا غنه چې تاسو د بلغار تصمیم وینئ سه بیرته کورنۍ ستاسو پوښتنه کوله هلته چې افغانانو لهغوی له کوم وضعیت سره ستونزو سره مخ ول عموم کې ټول افغانان دغسې ول چې نه د شبهخانه اخلي له دغسې ستونزو سره چې مخ کېږي نه هلته څوک پیسې درکوي نه څوک درته لاس درکوي دا ستونزې ډېر افغانان ورسره هلته لاس وګریوان ول او افغانان داسې دي چې هېڅ چېرته عزت او اخه نه لري یعنی موږ تللي وو هلته موږ ته شبهخانه کې نو دا افغانه د موږ بیخي نه قبلولو چا رغم کېده وویل چې قلب د دې قلب ده هم اسناد نه لري موږ اجازه نه لرو موږ ته دولت اجازه نه ده راکړې او افغانان هلته چې دي بس دا فیسبوک او یوټیوب او سوشل میډیا کې عکسونه اچوي په اصلي په اصل کې دوی په تاکاو کې زندگی کوي او هلته تاکاو په تاکاو کې رطوبت زیات ده نام ګورې کنه نام دې نام نه خارخ پیدا کیږي دانې دي او رقم میکروبونه دي دا ټول افغانان هلته تاکاو کې زندگی کوي د سیوتاغ کور تشناب چې نه لري تاکاو کې زندگی کوي او په یو تاکاو کې شل 15 نفر دي د مجبور دا کوم چې اخلي دا کوي دوی دوی د هغه نه عکسونه اخلي چې خلک اس هغه کې چې وګوري عکسونه منګ ملار شو ترکی کې خه زندگی دا تا والا هیڅ زندگی نه ده زندګی ما سالور 15 کال تیر کړ سالور 15 کال کې ما یورپ په پیدا نه کړ دوه مې وکړ چې مخپل عملیات وکړ او به تر اغلم مشکلات مشکلات زیات قدر ملیدونکو خبرونه په دې برخه کې زولنده د ماخلو چې دوی بیا آمادګي د بلغار د گیمونو نسی چې په بلغار کې کوم سنځو مشکلات سره مخ کیږي الته کوم ظلمونه اور باندې کې د قصرو سره دی وې د می او روبرت راګرځوز موږ سره وسی لیدن خو بیا هم خر اغلاز در توای ما وخت مو بخیر ټول ستړی مشه بیر تر ازو کمال الدین رورتا ست چی دلته مو کار وکوب یم امدګی ونیول په بلغار باندې چی گیمونه وخی اروپا ته لاړ شي د بلغار گیمونه څنګه ول الته لسم رسنز مشکلات سره مخ شي ولا د بلغار گیمونه خو ډیر سخت دی اروپا عموما یعنی گیمونه سخت قاچاق لار غوند ټول سخت ټول سخت ده یعنی د سیاسان لار نه ده قاچاق خپل قاچاق یعنی خپل قاچاق نوم سخت ده چنده اخلي خلک غیره کوي ته نه چې څنګه د قاچاق به سره قمی چا چې نه لیدلی سخت ده او ته ډیر او چې وی ګوري به خو بیخي سخت ده نو بس ما آمادگی ونی ولا چې بعد لار شم یو خو مال زه اوس مریضی ما قلبی ما مرض راته پیدا شوی ده چې زلته اوس به افغانستان کې ما چې سبا ورځ باندې عمل راشي علاج هم نکېږي مجبور شف دي شفخانو کې علاج نکې سره قمو کم مال اروپا ته ځان ورسوم کال ته بیمه میشم بس دولت به می علاج کوي بس پیسې می برابر کړې قرض تا بالا مال پیسې می جوړ کړې یونا په بلغار می ځان واچو قچابر راته ولې چې 2200 روپۍ رانه واغیستلې قچابر ماته ولې زه خیر ته مریض یغې 2200 رانه واغیستلې په بلغار واچولم په بلغار کې مونږ ته ولې چې تاسو په یو گیم کې 20 نفر یا شل او مونږه 30 نفر چولیو اتیا نفر چول ډیر سخت لا راو موږ ته ول تر جاله پوری د ترکیه مار نه تر جاله پوری 2 سات لا راو موږ یو نیم ورځ لا راو کړه تر جاله پوری د ترکیه حالت چلاړو یو شپال ته ویدو ځان ما چاو هيا خو چور رسیدي تاسو و سات شپک سات لا راکوي موټر انجیږي او خو موږ 15 شپک ورځ لا راو کړه موټر نه راځي ایران یو چې دا سره قم دا ډیری الکان پلان شي
ډيري پات شو قچغبران هغه سره چنتک چنتکشان سره پات شو به تر راغله کاغل ته پریدي پولیسي وګي منګم نيس بس چې هغه جو هغه چنتک چنتکش سره پات شو بس به تر لاړ او منګم د سیمخ کې لاړو نه هاویا نقطې ته چور رسیدلو نه هاویا ته څو نفر بيخي مریش د سه وجه منګ تلان شو دا یو سودان را بلدان په غي زور یو کې یعنی کلان نشي یم دلته الالو مې و هم هر رقم کې خپل افغانان دي دا اخره بلدان چې بلغار ټول د افغانان دي د سنې چې مثلا ترکان ایرانیان یا بلوچ بلشي دا د بلدان ټول افغانان دي هغه پیرو برچه پیرو بستلی وي چې هر رقم کې تاسو باید لار شي سوټی په سوټی په زور دا ټول به تر و درولې کمر کې هم باید په دې لار لار شي درې پنځوس نقطې ته چې ورسېدلو هلته موږ کمین وخوړ پولیسان یې ونیولو پولیسانو چې ونیولو هلته بس ټول فرش کړو و ودرې کښېنه هلته بایکونه دې خوړ که تلاشي کړو کالی په موږ وباستل یو نیکر پرېښوده بس ټول په یو هغې کې غټ موټر کې واچولو بېرته جال پر راولو دوه درې ساعته ملار وکړو جال پلو جال جال ته چې راغلو هلته مشکل زیات و په مجال په سره چې کته کولو یو سوټی وهلو بیا د جال نه خوا تېرولو اخوا هم جنګل دی خوا هم جنګل نیمه شپه یعنی دوه بجې یا درې بجې دی وباسي چې عسکر نه دي ترکانو که هغوی وګوري نه دي پرېږدي بېته جنګ کوي ورسره بس موږ چې خو وبستلو لاړو منډې مو وهلې همداسې دوه درې ساعته لاره مو کړه چې سړک عمومي سړک ته راووځو عمومي سړک کې لاره پیدا کړو لوکیشن چې بېرته استانبول ته لاړ شو بس هلته عمومي سړک سره ویده شو د شپې سبا شي و سبا چې شي بیا به موټر کې کینو زه استانبول ته بلاخره سبای شو موږ لاړو بېرته استانبول ته او څو موده هم کار وکړ یو زیات نه یو څو موده هم کار وکړ یعنی بیا مامدګیری ګیم نیوله نیوله چې بیا لاړ شو بلغار باندې او په بلغار لاړ شو دا د اخري ګیم وو یعنی اخري ګیم مې د بلغار وو چې باید دا ځلې ورسېږم قاچاغبر سره ما خبرې وکړې چې زه نور په داسې لارو نه ځم زه قلبي مرض لرم داسې یم هغسې یم ما ته پولیسي ګیم جوړ کړه د دوی پولیسي ګیم یعنی بېخي هغه نه لري مشکل نشته دا یعنی قاچاغبران خو داسې خبرې کوي زه پولیسي ګیم کې مې ځان جوړ کړه انډیوالان اته نفره راسره وو د یو اتاق موږ لاړو په بلغار بیا دا ځلې چې لاړو په دولمش کې دوه دېرش نفره واچوو په هغه دولمش کې پنځلس نفره خلک اچوي سر په سر اچولو ته لس ساعته موږ مزل کړی په دې مارګې ادارنا پورې یعنی د استانبول نه یو ادارنا پورې موږ لس ساعته مزل کړی ده ادارنا ډېره لرې ده نو بس په هغې چې لاړو ادارنا ته لاړو دوه شپې دوه ورځې موږ مزل کړی تر جاله پورې یعنی خپله ترکیې کې وو موږ د هغې پلو نه وي تلي د بلغار پلو هلته چې لاړو بس هلته هم دوه درې شپې تېرې کړې کمینو د بلغار کمینو موږ تېرې کړې ټول شي نه مخوړل په خوراکه ټول شي نه مخوړل ختم شو مواد مواد ختم شو بس دوه ورځې بعد هم زینه واچول او تیر شو خو بل په جال واوختې او لس پنځلس ورځې په موږ ته ویل چې یو ورځ لارم نه ده پنځلس ورځې لارم وکړه پنځلس ورځې لارم چې وکړه داسې یعنی بیخي مرګ ته هم نږدې وو خپې نه خپې پاتې وو نه لاس پاتې وو نه سترګې پاتې وې یو رقم پاتې وو بیخي بل شی بلا ګرځېدلي وو موږ ډوډۍ نه وې اوبه نه وې اوبه مکمل نه وې موږ سره موږ قاچاغبر ته زنګ وکړ چې موږ اوبه نه لرو څه رقم لاره وکړو ځان ورسوئ دغه یو ساعت بعد موټر درځي موږ یو ورځ لاره کوو دغه یو ساعت بعد موټر درځي موټر نه راتله آخر موږ بایکونه واچول موټر درځي هلته کښېنئ ګروپ ګروپ ځان جوړ کړئ بس موټر راځي په اته نفره په دې کې کښېنه شپږ هغې کې موږ ځان جوړ کړه موټر راځي یو وخت خو خانه بلغار پولیس د ګورګانو سره شپږ نفره د موږ ګورګ وخوړل سپیانو باندې په سپیانو یې وخوړل په زور یې در خوري موږ په منځ کې ځان نه باسه ډېر ظالمان دي یعنی د بلغار پولیس ظلم چې چا لیدلې نه نه وي نقطې کې موږ ډېر ظلم ولیدل موږ چې هلته ونیولو بس یو څو سپېړې وو لښتې ووهلو موټر ته یې واچولو موټر ته چې واچولو راوړلو قراول ته هلته سوریانو مصریانو ترکانو دا بلوچو دا ټول داسې فرش کړه په هغې فرش کړه او واچول څه یم لول بیخي لوڅ یو نیکر د ځان کړو نو لوڅ دونه لښتې راخیستې وې او دا د برق کیبلونه
او ټول ویل کې سرم جی ک سرم واه سر جګنه کې او سر واچو د سی لاندې زمکه تا ګور دی او سر نام د سی فرشکاری ټول ځان تور ګرځیدل او د منګه خپې چې به ته نور دی راتلای اونیش د سی واه حرکت نه ورځي او نما د یو پوند خپا د اوسه پوری درد کې دا یو پوند می ډیر درد کې یعنی په دې زی واه نه مو سپوري د درد پاتې ده الته چې هغه کړلو څه ولي ګلو وبونه تیر کړو الته یو دریا و د دریا نه تیر کړو الته ترکانو ته ور کړو اردو اردو د ترکان ته ور کاغو منګه ویډول مرغان چې ته د چرګ مرغان چې ته واچولو سیو سپای منګ تلته کړو منګه یو انډیوال لاړ الته تشناب ته لاړ تشناب نه چې به ترغه د تختید هغه فوټبال غوندې جوړ کړو من ستا چول اخونه یو لغته و بل لغته و بل لغته و لغته و او هغه ډیر زخمی کړو نو بس منګه مرغان چې ته چولیو څونه وخت بیا غوښ سره وای اغوی سره یو ورځو یو ورځ نه بعد نه منګه به ته ویډل جندرماته جندرمات پولیس ترکی ډیر خطرناک پولیس دی جندرماته ویډل ته منګه ویډل شستونه واغسته شستونه اکسونه واغسته او کوټه کې قلف کړی یو بسکیټ راک دا وخره او موږ سره دوه درې ماشومه مو یعنی شپاره سواله سکلو راتله دوی ژړلې موږ په دې بسکوټ نه مړیږو موږ ته باید دوی په دې ګیمونو کې تاسو سره ول او موږ سره نه و خو موږ سره یو ځای شو په هغه کې او قراول کې موږ سره یو ځای شو چې یو ځای شو بس ته ما ته ژاړي هغه په ترکی نه پوهېده زه په ترکی پوهېدم ما ته وایي چې لاړ شو ورته وایي ډوډۍ راکړه زه لاړم ورته مې ویلې دروازه مې ټک ټک کړه ورسې چی نه لري دروازه یې درلودل ټک ټک مې کړه هېچی وایم هله دغسې هلکان ژاړي ډوډۍ اوبه غواړي راش چې ډوډۍ اوبه درکړم زه خوشحاله شوم رانم دالیز ته کړم دروازه قلف کړم هلته زه ښه فرشکاری کړم چوله ډوډۍ غواړم او ته ډوډۍ ما تا ته ویلو چې راشه تا ته چا ویلي دي چې راشه په دې سفر باندې قاچاقي لارو باندې او د قاچاقي تا ته چا ویلي چې راشه ښه لیدونکو زو خبرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدن کو بیا هم خره غلاز در توای ما وخت مو پخید ټول ستړي مشه بیا هم هغه مسافرونه چې تازه د سخت لارونه راګرځیدل دي افغانستان ته راغلی استې کولای شي پم دش میرمنګ سره اړیکه ونی سی وراشه پر بات خورنه کړی سره د مشه زمنګ دی اړیکه شمیره د سپرو سوا دریاتیا نه هوی یا وی شوی باندې سره تماس ونی سی د خپل سخت لارو قصې را سره دلته وکوي بیر تر ازو کمال الدین ورور تاسو ته چی بل اخر صدر سره وشول راوی ډول یې راغلی نور صدر سره وکړ الته منګه د سی وهلیو چې بیخین یعنی بیخی و دریدن شما گه بود لو کم تا دو ترکیه کم حالتا پلوان کوی ارتا وی دو مرس پسارو حالتا پینزل اس رازی و ساتلو پینزل اس رازی بعد منگ تا شستون طول شین واقعی سلی را وان تا وان دو مرز ایران و ترکیه مرز دا یو رازی لارا مکره بس پا اوتوبوس کی را وستلو اسکار و جندرما بس کم تا را وستو دیبل کم تا وان تا وان کم یو شپا تیره که پس هبا مازیگر منگ تاولی چه تاسو ارو موږ ولې اتمن پریدیم هغه بس ټول شینه موږ ته هغه کړه چې کالی ټول شینه ته هغه کوي جوړ کړي چې بس چا په هغه نه درلوده پتلون نه درلوده تنه یو نیکر کې راوړی وو چا په جمپر نه درلوده واورې وې واورو باندې موږ راوستلو نو بس ډېر یعنې په سخته دېخوا را تېر شو نو ایران پلو چې هغه کړو ټولو ویلې چې دېخوا راشي غلا نه هم نیسي درې څلور زره ډالره درنه اخلي فکر مونی سے جدا کی گئی ما منگا بس جدا نو شو بس ټول یو ځای غشو یو سلویخ پنځه سلویخ نفر وو منگا مینس کی اما خوانه چراغ منگ مینس کی یو نفر تیار وو کنه مینس کی یو ځای شو غل وو هغه زنګ وو از قاچاقبر پیژنم غل وو د ما کوردان وو از قاچاقبر پیژنم زنګ وو هم زو هغه زینم پر راحت یو 100 میلیونه پیسې ورکې هغه چې زنګ وو د منگا یو نفر اندیوال پښو پی چې دا غل ده چ غل د بس هغه ګرګیر کې اوسو سپېړ و د عملته و تړ په لاسونه و تړ ځان سره منګه قاچاقبر ته زنګ و قاچاقبر هم غلو منګه ته ولې تاسو باید 15 میلیون راکې چې تر تیران هم بوزم ما تیران پورې په یو مشکل راوړو یعنی په یو موټر کې یو لس دو لس نفر کې نه ولیو په د هغه نه د تیران مرز نه تر تهران پورې دا په یو سختۍ راغلو یعنی دغې ځنه تر دې ځې پورې څه کم دېرش څلوېښت زره افغانۍ هلته مصرفې شوې تر بالاخره راغلی افغانستان ته هو تېره څومره مصرف دې وشو دا ټول مصرف یو شپږ اووه زره ډالر مصرف شو دا مې څه چې پیدا کړی دا په مریضي او په دې لارې کې لاړ
$25,000 هم لاړل. هو سترنګونه دیم تیر کړ وخت هم بیرته وطن ته راغلی. دلته اوس کار کوي که بیکار؟ نه دلته خو اوس بیکار یم، دا نه دی پور شوی، کار نشته. کار نشته، بیخي بیکاری. یعنی تر یونان او بلغاره پورې هم لاړه، قسمت نه و، ستونزې ډېرې وې، مشکلات ډېر و. یعنی نه شي کوی چې اوس وخت کې افغانان واوړي په دوی لارو باندې؟ په دې لارو اوس هېڅ امکان نه لري. لاره مکمل بنده ده، د ترکانو دیوالونه جګ کړي دي، او دا لاره کې افغانان نور بیخي تلی نه شي، او افغانان هلته پرېږدي هم نه چې وینیسي هم دهغې بېرته رالېږي. مخکې خو یو زړه خوږېده، اوس هم زړه هم نه خوږېږي. ولې په مرمۍ ولي په چاقوی وهي؟ مانډیوالان ډېر دوه درې دانې همدلته ویشتي وو، بېرته رالېږلي ولته مړي رالېږلي وو. ډېرې مننه، سلامت اوسې، چې صحیح سلامت را رسېدلی، کور ودان سلامت اوسې، خوشحاله اوسې. خیر اوسې. قدر مولیدونکو، له تاسو هم ډېر زیات مننه کوو چې د خبرونې تر پایه شېبو مو راسره ملتیا وکړل، او رباط خبرونه مو راسره تر پایه ولیدله. تر بیا هم پولې او بخونکو مهربانه خدای سپارم، هر چې ته چې هستې خوشحاله او سوکاله ژوند. ښه وخت. لا لدلمو مننه.